نو تاسو هم ویډیو ډاونلوډ کړئ. ویډیو ډاونلوډینګ اپلیکیشنان خو بيخي ډیر دي، خو نن چې زه تاسو ته کوم اپلیکیشن درشم، دا به تاسو د ګوګل کروم سره ډاونلوډوي، یعنی د پلی ستور کې نهسته، دا به د ګوګل کروم ډاونلوډوي. په دې کې به تاسو څنګه ډاونلوډینګ کوئ مکمله طریقه د نن په ویډیو کې درشم. زیاتو ملګرو کمنټونه کړي وو چې نایت بای موږ څنګه د یوټیوب، د فیسبوک، د انسټاګرام، د ټیک ټاک، داسې د بل پلیټفارم سره ویډیو ډاونلوډ کړو. نو بالکل تاسو ډاونلوډولی شئ، او هغه هم په یوه سیکنډ کې. تاسو به څنګه ډاونلوډوي مکمله طریقه درشم، که د فیسبوک کې، که د یوټیوب کې، که د ټیک ټاک کې، هر ویډیو چې تاسو به غیر واټرمارک هم ډاونلوډولی شئ. راځي دوستانو چې د موبایل سکرین ته ولاړ شو، دا طریقه وګورو او دا طریقه یې زده کړو او ویډیو در پایه پورې وګورو، ځکه چې په دې کې موږ ته یو داسې سکلز ملاویږي چې بالکل ډېر اسانه دی. راځئ چې وګورو دوستانو. دوی درې ډېرې اسانه طریقې دي. مخکې هم پر دې باندې ما تاسو ته ویډیو جوړې کړې وې، خو د هغه بغیر دوستان وایي چې یاره په دې زموږ سر نه خلاصېږي ویډیو جوړه، که لازمي به درته جوړو. خو د دې در مخکې تاسو زموږ نایت سکلز یوټیوب چینل ته نوي ملګري یاست، در سره سبسکرایب یې کړئ او پر بیل آیکن در سره کلیک کړئ، زموږ هره نوې ویډیو د ټولو در مخه در تاسو پر درځي. اوس ګورئ دوستانو، تاسو ویډیو ګورئ په یوټیوب کې، دا وګوره، دا ویډیو تاسو په یوټیوب کې ګورئ. اوس دا ستاسو خوښه غواړي چې ځان له ډاونلوډ کړئ، پر دا شیر کلیک کړئ، دلته دا کاپی لینک وینئ، پر دې کلیک کړئ. اوس ولاړ سئ کروم ته. کروم زیاتو ملګرو ته معلوم دی، ګوګل کروم. په دې کې کلیک کړه آنلاین ویډیو ډاونلوډر. څه شی؟ اوس تاسو وګورئ آنلاین ویډیو ډاونلوډر، دا دې تا ته راوړي. ته ټیک ټاک ویډیو ورسره غواړې، ته د ټیک ټاک نه غواړې، فیسبوک دلته ووه، فیسبوک نه غواړې، یوټیوب ووه. اداد دا ویډیو اوس وګوره، تا ته به داسې پلیټفارم خلاص شي. دلته اوس هره یوه سې ته راړولی شې، پر دې کلیک کړه، دلته هغه ویډیو خالي پیسټ کړه، کوم لینک چې تا راخستی وو هغه دلته پیسټ کړه، یعنی دلته کې ووه، داسې ګوته پر ونیسه، پر دې ګوته ونیسه، هغه دلته پیسټ کړه، دلته سټارټ کړه. نو وګوره، تا ته به هغه ویډیو دا د راواړي. دلته وایي ته په کوم سایز کې غواړې چې ډاونلوډ یې کړې، په هر سایز کې چې ته غواړې په هغه کې ډاونلوډ کړه. وینې، دلته در سره کلیک کړه، په ایم پی فور کې پارې وکړه چې ته غواړې، پر دا کلیک کړه، در سره ډاونلوډ یې کړه. نو دا وایي یوه طریقه. بله طریقه دوستانو، لینک به ما په اول کمنټ کې درکړی، پر دې کلیک کړئ، دلته هم تاسو پیسټ کولی شئ. راواخی دا کنټینیو کړئ، هغه اپلیکیشن به تاسو ته خلاص شي. اپلیکیشن چې خلاص شو، په داسې شکل داسې انټرفیس کې راواخه، دلته پیسټ کړه، هغه لینک دلته پیسټ کړه. نو بیا که هغه د فیسبوک کې، که د یوټیوب وي، نو بیا دلته در سره ډاونلوډ کړه، پر دا ډاونلوډ کلیک کړه، ساسره به ډاونلوډ شي. دا دوی ډېرې خوندورې طریقې دي، هغه کولی شئ چې هره کوم ویډیو ډاونلوډ کړئ. او کوم چیرې ویډیو خوښ شوې، د لایک یې کړئ، شیر یې کړئ، تر بلې ویډیو ما در راکړئ اجازه ته. خدای پامان.